د ښځو د حجاب د جبري کېدو په موضوع باندې د پخوانۍ ولسي جرګې د غړي شینکۍ کډوخیل نظر اخلم چې په سکایپ به زموږ بلنه منلي. اغلی کډوخیل، ستړي مشي پروګرام ته، تاسو د طالبانو د خوانه معرفي شوي حجاب په اړه څه نظر لرئ؟ سلامونه آشنا صاحب، باید ووایم چې طالبان متاسفانه دوی حجاب اجباري کړی دی او دوی د حجاب او نقاب په منځ کې په توپیر باندې نه دي خبر. دوی متاسفانه هغه خپل سنتي او دودیز کړنو له تاثیر لاندې دي او په ډېر تخت درزي شکل باندې غواړي دا موضوع اجباري کړي، ځکه چې په اسلام کې خو اصلا داسې کوم آیات مشخص په هغه باندې تاکید شوی، لکه څنګه چې دوی توره چادري اغوستلو باندې تاکید کوي یا په کومه رواج چې په افغانستان کې دا شنې چادریانې وې چې خلکو پر سره کولې. دوی باید په دې باندې پوه شو کوم هغه چادري چې دوی ورته ډېر مطلوب فکر کوي او مناسب فکر کوي. دا تقریبا له شروع د 2000 تر 2001 کال په دا اسلامي ملکونو کې په دې باندې بحث وشو او بالاخره په دې باندې فیصله وکړه چې دا مسله د نقاب ده، چادري ده، اصلا حجاب کېدلی نشي. اول خو د حجاب مشخصه کلمه په هیڅ آیت کې نه ده راغلې. یو لباس ته پوشش ته اشاره شوې ده چې څنګه خځې کولی سرونه پټ کړي او په خپله سینه بالکل زه پوهېږم چې تفسیر مختلف به شوی، خو زه لږ مشخص کوم. لکه تاسو هم چې ذکر کړله، طالبانو ویلي دي چې د ښځو دپاره چادري د شرعي حجاب یعنې د هغوی په وینا بهترین ډول دی، خو دا هم ورسره وایي چې د حجاب په نوم باندې مروجه تور رنګه جامه او څادر هم شرعي حجاب دی. تاسو د یوې لوستې او مسلمانې ښځې په توګه څه شي ته حجاب ویوئ؟ ګوره، په دې باندې پوه شي چې کله چې حضرت پیغمبر مختلفو ممالکو کې، مثلا یهودانو که عیسویانو یا هندوانو مختلفو ممالکو کې مثلا د اسلام تبلیغ وشو او خلکو اسلام ته مخه راوړه، هیڅ وخت په لباس باندې هغوی غرض ونه کړ. ورته ونه ویلې چې تاسې دغه مشخص لباس چې تاسې واغوني که هغه توره چادرې وي او یا کوم بل شکل باندې، بلکې په شکل توصیه باندې چې وروسته فقهاو په دې باندې تقریبا په اتفاق باندې رسیدلی چې مثلا د سر پټول یا د سینې پټول چې په اصطلاح هغه پراخ لباس چې تنګ نه وي او نازک نه وي، دغه اغوستل مغه حجاب ده. ضرور نه دی چې مثلا کېدای شي په افغانستان کې زموږ دود چې یو لور ټیکری سي مېرمنې په سر کوي، مغه کولی شي دوی په اصطلاح هغه برجستګیانې پوشش لاندې راولي او کمیس پرتوک دی چې دغه درې واړه ټوټې مثلا چې کرای کمیس او پرتوک دا یو حجاب کېدلی شي. خو متاسفانه د دوی معلومات دومره محدوده دي او دوی چون ډېر متاثر دی دیوبندي له مکتب څخه یا له حوزې څخه، خصوصا د پاکستان دیوبندي له تاثیر لاندې دي، چې دوی نظریه ډېر محدوده دي او متاسفانه چې دوی له واقع اسلام او له نظریت نه لکه اجازه راکړئ د سیاسي بودم ستاسو نظر پی واخلم. ستاسو په باور ولې طالبان د ښځو په ټولنیزو فعالیتونو په مجموع کې یعنی دومره پرله پسې محدودیتونو او بندیزونو لګولو ته پاملرنه کړې؟ نظر هغه اولویتونو یا لومړیتوبونو ته چې عامې افغانان غواړي، عامې نړیواله ټولنه ترې غواړي. یو شی چې باید آشنا صاحب واضح شي، ګوره، حجاب کله مطرح شو چې مېرمنې په سیاست او په ټولنیز فعالیتونو کې بوخته وي. کله چې تاسو یوه ښځه په کور کې بندي ساتئ، هغه ته حجاب څه معنا لري؟ هغه په کور کې دغه هغه چا سره په تماس کې نه ده، یعنې دغه پرده کول یا ستر کول هغه وخت مطرح شو چې کله ښځې فعاله ټولنیز او سیاسي ژوند درلوده په ټولنه کې. ورته ویلې چې کله تاسو فعالیتونه کوئ په ټولنه کې، هغه تجارت دی که هغه فرهنګي فعالیتونه دي که هغه چېرته کار دی، هر شی چې کوئ د مغه په خاطر باندې به یا ناست کوئ یا تګ راتګ کوئ، ځکه باید حجاب واغوستل شي. نو دوی ښځې خو له هر نوع فعالیتونو څخه منع کړي، که هغه په سیاست کې دي، که هغه په اقتصاد کې دي، که په ټولنیزو فعالیتونو کې دي. حتی وګورئ چې حضرت پیغمبر بار بار د اسرائیل ته اوسو تاسو د اختر لمانځه لپاره لطفا تاسو راسې تشریف راوړئ، ولو چې مثلا که تاسو معذرت هم لرئ تاسو باید راشئ کم از کم په مراسمو کې ګډون وکړئ تر څو پر مسله باندې خبر شئ. یعنی زما په لحاظ باندې دوی اغلی کړوخل پوه شو وخت لږ کم دی، زه غواړم مختصر یو جواب بلم راکړئ راته. تاسو به دا حکم لوستئ چې داسې یو مجازات وړاندې کړي دي یا ذکر کړي دي چې څلور پړاوونو کې به وي، خصوصا د ښځې په مثلا که حجاب نه کوي نو نارینه به مجازات کوي،
دا خو تاسو خوغدانه وی تاسو خو په پارلمان کې قوانین جوړول خصوصا مدنی او د نن نړیوالو میثاقونو په چوکاټ کې دا په کوم اصولو کې شته چې یو نفر دی غلطي وکي یا تخطي وکي د قانون مخه بل دی مجازات شي؟ جناب آشنا سما وویل چې حجاب اخلاقي موضوع ده، حقوق کې نه ده. تاسو ته تکلیف نشي کولی که چا مثلا چې لنډ و تاسو هغه مجازات دی بیا راځو که دا یو جرم وګڼل شي، خو دا جرم خو فردي دی، شخصي دی، بل چاته نه انتقالیږي. تاسو څنګه کولی شئ چې د بل چا په جرم باندې چې ګویه د دوی له نظره که جرم وي دغه پلار یا میړه یا ورور مجازات کړي؟ زه فکر کوم دې تدبیر کې عمل ډېر یو ستونز کار دی. دوی باید پوه شي چې په اسلام کې باید له نرمښت نه کار واخلي، له حکمت نه کار واخلي، تبلیغ وکړي. اجبار په اسلام کې نه دی راغلی او په دې شکل باندې دا یو ستر واټن دی او د خلکو له منځه رامنځته کېږي او دنیا هم به دوی ته د یو ډېر یو تنګ نظره او سختریزه ګروپ په شکل باندې به وپېژني او سره همکاري به ونه لري. د افغانستان د پخواني پارلمان غړي شینکی کډوخیل کورم ودان، ډېره مننه چې تاسې د مهم بحث کې نن موږ سره ګډون وکړو او زموږ بلنه منلې.